السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو داسې یو عمل چې ډیر زیات آسان دی او هفته کې صرف یو ځل د جمعې په ورځ باندې دی او درې فایدې د دې په ویلو سره بنده ته حاصلېږي. اولنۍ فایده چې کوم انسان د جمعې په ورځ باندې دا عمل وکړي نو تر راتلونکي جمعې پورې به الله تعالی د هر قسمه ګناه نه محفوظ وساتي. دویمه فایده وی دته به الله تعالی داسې ځای نه رزق ورکړي چې د دې انسان وهم او ګمان خیال خاطر کې نه وي. درېمه فایده وی که د باندې د غرونو برابر قرضونه وي دا به د الله تعالی په فضل و کرم سره مکمل ختم شي. نو ډیر زیات آسان عمل دی او دا عمل ښودلی دی مولانا یونس پالنپوري رحمت الله علیه. ډیر اوچت عالم دی، د عمر پالنپوري رحمت الله علیه زوی دی. نو دی دا عمل ښودلی دی. ښه نو کوم عمل دی په توجه سره دا واورئ. نو د جمعې په ورځ باندې که چېرې سړي وي هغوی به د جمعې مانځه نه بعد دا عمل کوي او که چېرې زنانه دا عمل کول غواړي نو هغوی به جمعې په ورځ باندې د ماسپښین مانځه نه بعد دا عمل کوي. ښه نو کوم عمل دی؟ عمل د قرآن پاک آخري 3 سورتونه، سورة الاخلاص، قل هو الله احد الله صمد مکمل سورت، او سورة الفلق قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ټول سورت، او قل اعوذ برب الناس ملک الناس ټول سورت. دا 3 سورتونه چې دي دا چې د جمعې په ورځ باندې کم سړی جمعې مانځه نه بعد او زنانې د جمعې په ورځ ماسپښین مانځه نه بعد دا 3 سورتونه درې پیرې ووایي نو الله تعالی به راتلونکي جمعې پورې هر قسمه ګناه نه محفوظ وساتي او داسې ځای نه به ورته رزق ورکړي چې د دوی په خیال خاطر کې نه وي او که دوی باندې د غرونو برابر قرضونه وي دا به د الله تعالی په فضل و کرم سره مکمل ختم شي. نو کوشش کوئ دا عملونه شروع کړئ د جمعې مانځه نه بعد دا عمل کوئ چې دا 3 فایدې تاسو ته حاصل شي. صحیح شوه؟ او کوشش وکړئ دا ویډیو د ثواب په نیت باندې مخکې شیر کړئ چې ټولو مسلمانانو ته ورسیږي او بھرپور فایده ترې واخلي. صحیح شوه؟ الله رب العزت مو خوشحاله باد ساته. دعاګانې کوئ، دعاګانې به کوو. الله په امان.